السلام علیکم ګرانو هیوادوالو، خدای دې وکړي چې ټول روغ جوړ او خوشاله اوسئ. امید لرم چې ژوند به مو هر روان وي او نوی درس ته هر راغلاست. نن زموږ درس د تیر درس پاتې برخه ده، لکه څنګه چې تیر درس کې مو د یو ټیکس په باره کې خبرې کړې وو. هغه ټیکس چې په هغه درس کې پوره ختم شوی نه و، په دې درس کې به هغه ختمو. دا درس هم د هماغې په مربوط دی، یعنی دلته هم ټولې جملې او فعلونه چې دي په راتلونکې زمانه کې استعمال شوي دي، دا هم د راتلونکې زمانې په اړه یو ټیکس دی، یعنی د تیر درس پاتې برخه ده. راځئ چې اوس درس شروع کړو. دا ټیکس دوه ځلې همداسې په فرانسوي ژبه کې لولم او دریم ځلې په پښتو ژبه کې ترجمه کوم. لو سوار ایل مانژورا ان رګاردون لا تیلي Après avoir regardé son programme préféré, il fera la vaisselle et il téléphonera à un ami. Ensuite, il se démaquillera et il prendra son bain. Il y restera pendant une heure. Après le bain, Elle se séchera longuement les cheveux et après s'être séché les cheveux, elle se couchera. Elle lira un poème avant de s'endormir. Elle s'endormira vers minuit. Le soir, elle mangera en regardant la télé. Après avoir regardé son programme préféré, il fera la vaisselle et il téléphonera à un ami. Ensuite, elle se démaquillera et elle prendra son bain. Elle y restera pendant une heure. Après le bain, Elle se séchera longuement les cheveux et après s'être séché les cheveux, elle se couchera. Elle lira un peu avant de s'endormir. Elle s'endormira vers minuit. Le soir, Maham, elle mangera ان رګاردون لا تیلي، هغه د تلویزیون په کتو سره به ډوډۍ وخوري، یعنی تلویزیون په کتو سره خپل ماښام ډوډۍ وخوري. اپخه اواوار رګاردي سون پروګرام پریفیري، خپل یعنی خپل زړه پوره پروګرام د کتلو څخه وروسته، یعنی کوم پروګرام چې د هغې فیوریټ دی هغې د کتلو څخه وروسته. ایل فورا لا ویسل، او هغه به سامان وینځي. ای ایل تلیفونوغا اونمی، او هغه به یو ملګری ته زنګ وهي. انسویت بیا ایل سو دمکیغا، او هغه خپل آرایش لری کوي، یعنی څه چې میکپ کړی وي هغه ټول ختموي، خپل میکپ لری کوي. ای او ایل پروندرا سون بان، او هغه به حمام کوي، یعنی هغه به حمام کوي، یعنی دوش اخلي. ایل ای رستورا پوندون اون اور، او هغه په حمام کې پوره یو ساعت پاتې کیږي، یعنی یو ساعت وخت تیروي. اپخه لو بان، او حمام سه وروسته. ایل سو سشورا لونگ مال شوو، هغه یو ګډ وخت خپل ویخته وچوي، یعنی هغه به ګډ وخت بل ویخته وچوي. ای اپخه ستر سشی لشوو، او ویخته د وچولو څخه وروسته. ایل سو کوشوغا، هغه به خپل خوب ځای ته ځي. ایل لیغا ان پو اوان دو سندورمیر، هغه به خوب کولو څخه مخکې یو لږ مطالعه کوي، یعنی یو څه به لولي. Elle s'endormira vers minuit. Yani, elle s'endormira vers minuit. Haraba
نیمه شپه په شاوخوا ویده کیږي. هغه به ویده کیږي د نیمه شپه په شاوخوا. مینوی وای نیمه شپه. دا زمونږ درس و میل لرم چې ورباندې پوه شو به یاستئ. که چیرې کوم مشکل لرئ نو تاسو کولی شئ په کمنټ کې راته ولیکئ او په راتلونکې ویډیو کې د هماغې په باره کې درس جوړ کړو او تاسو ته یې اپلوډ کړو. ویډیو لایک او شیر کړئ.